کله کله سړی حیران شي چې دغه پوهه ټولنې ته وګوري، هغه هوښیار خلک چې د نړۍ د اصلاح کولو خبرې کوي، هغه علما کرام چې د قرآن او د حدیث خبرې کوي، د آدم علیه السلام نه واخله تر ننه پورې د اصلاح او د خدای طرف ته د رابللو خبرې کوي، او دوی بیا حق نه وي. دوی بیا امت داسې په ړنده لار روان کړی وي چې ظالم ته باید ظالم ونه ویلی شي، قاتل ته باید قاتل ونه ویلی شي. د بوسو لاندې اوبه دې تېروي یې که فکر ورباندې وکړی شي. هغه خلکو چې دا زمونږ په ژوند کې په سلګونو زره لروبر افغانانو وژل، په سلګونو زره کورونه بمبار کړل، په سلګونه زره ماشومان، خویندې میندې، یتیمان، کونډې، بورې او ووژلې، په سلګونه زره بېګناه انسانانې د غم په ټغر باندې کېنول، په زرګونه بلوچان یې ووژل او لا یې هم وژني. هغه کسان چې کله د خپلو چوکیو نه پاڅي، امریکا، کاناډا، برطانیا او اروپا ته لاړ شي، ډېر زر هغوی قبول شي، هغوی ته ډېر امدادونه ورکولی کېږي ځکه چې د هغوی دپاره کار کوي. خو حیران په دې یم چې هغه علما کرام چې دوی ډېر ښه په دې باندې پوهېږي، د هغه خلکو لاسونه مضبوطوي، د هغه خلکو مرسته کوي، د هغه خلکو په خوا کې ولاړ دي، چا چې افغانان، چا چې بنګالیان، چا چې بلوچان وژلي دي، بې حیا کړي دي، بې ستره کړي دي. دغه علما د هغوی دپاره د زنده باد چغې او د هغوی لاس مضبوطوي. نو په هیر مو نشي چې دغه خلک به د دغه ظالمانو، د دغه قاتلانو، د دغه غاصبانو بلکې د کفارو په خوا کې ولاړ وي، ځکه چې دوی د هغه خلکو لاس مضبوطوي، هغه خلکو ته ظلم نه وایي، هغه خلکو ته ظالم نه وایي چا چې دا کارونه وکړل. او دوی چې دي د آدم علیه السلام، د عیسی علیه السلام، د نوح علیه السلام، د یوسف علیه السلام کیسې په منبر باندې کوي، دا نه وایي چې زما په خوا کې په ګاونډي څه وشو، څو زره کورونه وران دي، څو سوه زره خلک یتیمان او کونډې او بورې دي، د دې خبره نه کوي. خو پاکستان زمونږ مور ده او سب سے پہلے پاکستان. په هیر مو نشي د خدای پاک نیول چې دي هغه بیا داسې دي چې د ذرې ذرې پوښتنه به کوي، سره د علمه، سره د پوهې، سره د منځونو، سره د تهجدو، سره د ذکرونو، سره د حجونو، سره د دې چې د اسلام خبرې ده کولې، لیکن د کفر په خوا کې ولاړ وي. هغه کسان چې کفر تربیه کړي دي د مسلمان د وژلو دپاره، تا د هغې مرستې کولې، تا د هغې دپاره لارې جوړولې، تا به د هغې قتلونه چې دی په شریعت کې جایز بلل، تا هغې ته فیصلې کولې، ته په پارلمان کې ناستې او د پښتنو او د افغانانو وژل، د بلوچانو وژل به تا هغې ته به د قانوني رنګ ورکاوه. د خدای په گرفت کې چې راغلی د دې پوښتنې به درنه کېږي. نور قضاوت په تاسو، لکه د څارویو، لکه د ژوو، لکه د حیواناتو، هر چا پسې مزئ، قرآن وګورئ، د هغو علما کرامو ملا مضبوطه کوي څوک چې حق خبرې کوي، نه چې تاسو وده کوي او بس درته وایي چې مړه شوی جنت دی او چې غریب شوی جنت دی او بس ظالم چې ووالی جنت دی او ظالم ته څه مه وایي، بس خلاص صبر کوئ. دا د صبر تلقین چې تاسو ته درکوي او د حق په لارې مو نه راولي، همدا مو دشمنان دي. قضاوت په تاسو. السلام علیکم ورحمة الله.